که غواړی انګلیسی ژبه په صحیح ډول سره په شپږ میاشتو کې زده کړې نو دا ویډیو حتماً وګوره. موږ ته به وخت اجازه رانه کړي چې ټولو غلط طریقو باندې زه خبرې وکړم، لیکن زه به تاسو شپږ طریقې وښیم چې انشاءالله د سره تاسو انګلیسی په شپږ میاشتو کې زده کولی شئ. اول طریقه، چې کله یو ژبه زده کړې په دې ژبه کې باید داخل شي، فکر په هغه ژبه کې وکړي، دعا په هغه ژبه کې وکړي، هر څه چې کې په هغه ژبه کې وکړي، پلان تړي په هغه ژبه کې وکړي، بعضې خلک چاته په قاریږي په هغه ژبه کې پقاریږي. شخصا ما چې کله انګلیسي زده کوله نو ما انګلیسي سره مقصد وړاندې کړو چې زه انګلیسي زده کوم دې دپاره زه وکولی شم اسلامي دعوت وکړم او خلکو سره خبرې وکړم. نو چین زما مقصد هلته هدف هلته و، نو ما هم ورته وخت انتخاب کړو. زه به روزانه درې ساعته په انګلیسي ژبې ته ورکوم، او که تاسو روزانه درې تر پنځه ساعته پورې هر ورځ انګلیسي ژبې ته ورکوئ او دا زما طریقې تعقیب کوي، نو انشاءالله شپږ میاشتو کې صحیح انګلیسي خبرې به کوئ. نو ما به دوام په انګلیسي کوله، فکر م انګلیسي کو، چې په لار کې روانو ما او دا ونه ده، دا دیوال دی، سور موټر تیر شو، دا ټولې خبرې ما ځان سره په انګلیسي کې کولې. حتی بعض وخت کې په لغاتونو نه پوهېدلم، لیکن نیم نیم به مې ویلې، ځکه انګلیسي زما مورنۍ ژبه نه ده، دا ما زده کړې ده. او نن تاسو به الحمدلله لیدلی وي چې زما لیکچرې بحثونه چې کوم علمي دي، نن زه بهترین بحث چې کولی شم یا لیکنه چې کولی شم هغه انګلیسي ژبه ده، ځکه ما خپل درسونه او ټول کارونه په انګلیسي کې کړي دي. دویم، انګلیسي چې کوم غلط طریقه ده خلک چې کله انګلیسي زده کوي هغوی انګلیسي پښتو کې زده کوي. مثلا استاد درس ورکوي او ته آی ام ګوینګ ټو سکول، زه مکتب ته ځم ترجمه کوي، دا غلط طریقه ده. یو ژبه زده شي لکه څنګه چې ماشومان ژبه زده کوي، چې کله ماشوم ژبه زده کوي تاسو هماغه ژبه کې بیرته ماشوم ته وضاحت ورکوئ. چې کله ما الماني ژبه زده کوله نو موږ ته استاد الماني ژبه بیرته په الماني کې درس راکو، نو ما استاد ته وویل موږ به څنګه دا ژبه زده کړو چون ته هیڅ هم نه ترجمه کوي. هغه راته وویل شپږ میاشتې بعد به دا ژبه ستا زده وي. په اول دو میاشتو کې زه په ټیکې نه پوهېدلم چې هغه څه شي باندې خبرې کوي، لیکن په درېیمه میاشت پوه شوم چې هغه په څه شي باندې بحث کوي، زه په هغه پوهېدلم، ځکه ما ته بیرته تشریح کوله. او د ده خوبي څه وه چې زه به تشویش نه ومه چې په خپل ذهن کې دا ژبه ترجمه کړم او ګرامر یې پیدا کړم او ټینسونه پیدا کړم او فارم پیدا کړم. ما ته څنګه چې استاد څه شی ویلي و هماغه شی ما خلکو ته ویلي. نو بهترین لار څه شي ده چې انګلیسي کله زده کوي په خپل انګلیسي کې زده کوي او پرې چې استاد ته تشریح درکړي، رسامي کړته چې د ده دغه جمله څه معنی ورکوي یا دا لغت څه معنی ورکوي. همدا طریقه استاد فرید فنا په یو لرنا کې یو کورس اپلوډ کړی دی، زما په نظر بهترین کورس دی. همدا طریقه یې درس ورکړی دی، انګلیسي بیرته په انګلیسي کې درس ورکړی دی. هغه ګرامر هم درس ورکړی دی، ټینسون هم درس ورکړی دی، نور مسایل هم، چې ډیر زیات ارګنایز کورس دی. زما په نظر باندې څوک دا کورس تعقیب کړي مطمئن ما چې یو ډیر کم وخت کې انګلیسي زده کولی شي او صحیح طریقې سره او تانه بیرته له حرم نه وځي. که غواړي دا کورس ولري نو په اول کمنټ کې د هغه کورس لینک شته دی. درېیمه طریقه، چې کله هم ته یو ژبه زده کوې باید ډیر زیات هغه ژبه واورې، ځکه ته چې یو شی اورې تا سره په ذهن کې شاته پاتې کیږي، چې کله بیا لولې نو هغه به اضافه شو، یادګار د زیات شو، چې کله ګوري خبرې کې بیخي قوي کیږي. زما شخصا ډیر زیات مې اورېدل، اسلامیک لیکچر مې اورېدلې، تقرونه مې اورېدل، بی بی سي راډیو مې اورېدله، نو زه پوه شوم چې هغه لغاتونه به ماته یاد به معنی ورته یاد نه وه، خو قلا ذهن کې مو دا معنی ورکوي. نو بیا مې چې کله مې خبرې کول خلکو سره چا به چې ویلې هو زه پوه شوم چې ده دا ټکی ویلې. مثلا یو ټکی واورېدو د معنی نه پوهېدلم، چې کله به خلکو سره مې خبرې کول چې دا شی راکه، مایک راکه، زه پوه شوم هو هغه مایک ده ته وایي، بیا مې یو بل سره یو ځای کړل. څلورم طریقه، چې تاسو باید ډیر زیات خبرې وکوئ، د کې هیڅ کوم شرم نشته دی. ګوري ماشومان چې څنګه ژبه زده کوي هغوی وایي چې کله مامی ته ډډی وایي فلان بستان، لیکن خبرې کې او په خبرو خیره کې ماشاءالله زده کوي. نو ته چې ځان ته موقعیت پیدا کا، یو دوست پیدا کا، یو بل څوک، نن ماشاءالله فیسبوک شته دی، نور ویبسایټونه شته دی، لایف پروګرامونه سره یو ځای شه او خبرې وکوه، نو دا به تاته ډېر ګټه ورسوي. پنځم طریقه دا ده چې څومره هم تا لوستی وي، څومره هم پوهېږي، دا به ته ولیکي، ځکه چې ریټینشن، میډیا ریټینشن څه شی دی، چې که تاسو شی ګورئ اورئ هغه شل فیصده ګټه کوي، چې کله لولئ هغه دیرش فیصده، چې کله تاسو ګورئ او لولئ بدون د آواز نه او بدون د کوم احساساتو نه هغه پنځوس دی، چې هم پکې احساس یو ځای وي، هم لیکل شوی وي، هم اورېدل شوی وي، او هم پې خبرې شوي، هغه اتیا فیصد انسان په ذهن کې پاتې کیږي. نو دا ډیر مهم دی چې تا څه شی هم زده کړي دي، نن د څه شی وکړه ټول ولیکه، سبا څه پلان هغه ولیکه، د یو څه شي باره کې د افغانستان په حالت څه فکر کوي هغه ولیکه، د نورو کوم مضمون تاته مهم وي هغه ولیکه، یو ډایري ستا باید مکمل په انګلیسي کې وي. نو انشاءالله دا تاته ډیر ګټه رسولی شي. او اخري پریکټس، چې څومره هم زه به پریکټس باندې بحث وکړم نو دا کم دی،
او بل پم دی پریکټیس سره یوځای لاند کې غواړم دم تاسو ذکر کوم چې دی بل چا په قصه کې موسیږي او چې د انګلیسي خرابه ده د اکسنت سره صحیح نه ده یا دا ګرامر د صحیح نه ده کې چاته کمنټم کې په انګلیسي کې وکا کې چا سره چټم کې په انګلیسي کې وکا تر څو پرته مکمل دی ژبه داخل شي او مکمل عجبه کې امرجې په شل فکر وکي امرجې په شانت احساس وکي وی ګوري ویل ولی من مختلف اسلامي سیریالونه لرو د میسج لرو امام احمد بن حنبل سیریال لرو وان پارت نتفلیکس سیریال جوړ کړی غل لرو نو ته به اسلامي سیریالونه مو ګوري ته به تقرونه مور انګلیسي ماشاءالله ویم ولی ویم لیکي او هیڅ کله ترجمه پسې مګر ځا بلکې انګلیسي برته خپل انګلیسي ژبه نظام پوي کا د به ته ډیر زیات ګټه ورسي امید لرم دی ویډیو ته ګټه رسولي وي او ان شاء الله رسولي او فکر دا ویډیو خو ویډیو دا نو حتما نور ځان شریک کړه څو پر نو خلکو سره هم دا پیغام شریک شي او غوي هم شي زده کی ځکه نن سبا انګلیسي دیو بن لیډر به تاسو لپاره د امکاناتو لپاره لاس سره وړي او دنیا سره تماس کې شي نو انګلیسي تقریبا شرط ده نو زما به خواهش دا وي چې ته په هر باش کې انګلیسي زده کړه ان شاء الله ډېره ګټور به تمام شي ته بارک الله فیکم.